بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر مهربانه او رحم کوونکی دی. نوم مې زاهد ده او د دریم سمستر د اس زده کوونکی یم. دا آل ان ون پروجیکټ وه چې دا اوس موږ رن کوو، کارخانه‌یي وه. نو دا موږ په څلورو برخو ویشل شوی دی چې یو بیسیک سیکشن ده، بل انټرمیډیټ ده، بل اډوانس ده او بل ایکسپلین اور رن پایتون فایلز دی. هغه څلورم هغه بخش چې پکې موږ کوم چې کوډونه لیکلي دي دغه نو دا یو دانه تاته رن کوي چې کوم دې خوښوي. نو راځو اول ته بیسیک فنکشن. بیسیک فنکشن کې موږ څلور شیان لرو، پنځه. نو په دې کې کار یو غواړي ستا خوښه ده. نو فرض کړه موږ راځو ویریبل ته. ویریبل کې موږ راځو موږ ته چې کوم ویریبل غواړي یا هم د ویریبل نوم وایي. زه ورته وایم چې ویریبل نوم ایکس ده او فرض کړه د ویریبل ټایپ څه ده. زه ورته وایم چې دا انټیجر کا او یو شی وراچوه. فرض کړه زه شپږ وراچوم. نو که ما ته وایي چې آیا دا کوډ ته غواړې که نه، که زه وایو ته ولیکم نو دا زما کوډ دی چې کوم کوډ یې اوس جوړ کړه. نو زه اوس وځم له دغه څخه ورځم دویم ته چې ملټیپل اساینمنټ دی. نو دې کې هم فرض کړه اوس موږ ته یې چې دوه دانې هغه راکړه د ویریبل دغه نومونه راکړه چې په کامه باندې سره بیل کړه. فرض کړه زه ا ورکړم او بل بي ورکړم. اوس ما ته یې چې دغه ویریبل ته یو څه شی ورکړه. زه به فرض کړه ورکړم یو 10 ورکړم، بل به 100 ورکړم. نو اوس ما ته یې چې آیا د دې کوډ غواړې که نه. زه ورته وایم چې هو کوډ ما ته راکړه. نو دا یې دغه کوډ څه. نو زه به اوس دغه ځای نه وځم، زه به لاړ شم اف او ایلس ته. اف او ایلس هم درې بس انټر کړم. نو ما ته د کنډیشن ویریبل یا هم سکور ما ته راکړه که نه. فرض کړه زه که ورته ووایم چې یو، نو ټایپ یې راکړه. ټایپ به زه ورکړم چې انټیجر. نو ما ته چې کوم دا په دغه کې یو دانه انتخاب کړه. زه به ورکړم چې دغه انتخاب کړه. نو فرض کړه زه ورکړم چې 3. نو true message it's a true false. اوس به لاړ شم بل هغه ته چې دا ډېر مشکل ده. اوس راځو لوپس ته. لوپس کې موږ لرو چې کوم لوپ غواړي. فرض کړه زه ورته وایم چې فور لوپ. فور لوپ کې ما ته یې چې آی غواړي که ایکس غواړي. فرض کړه زه به ایکس ورکړم. نو ما ته یې چې څو څخه شروع کېږي. زه به ورکړم 2 او اینډ یې ما ته وښایه. اینډ یې ورکړه 4. نو سټپ یې وښایه ما ته. فرض کړه یو دانه ورکړم. ما ته یې چې اکشن پرنټ وکړه چې پرنټ کړي درته. زه ورته وایم چې ما ته زاهد پرنټ کړه. نو زاهد چې پرنټ کړي دا لوپ ټایپ دغه شیان موږ ورکړل. موږ ته یې چې سټرکچر یې ته وښایم. زه ورته وایم هو سټرکچر ما ته وښایه. نو دا یې سټرکچر ده د ټول کوډ. نو راځو بل مرحلې ته چې هغه هم زه به بیک شم دغه څخه انټرمیډیټ ته به ورشم. انټرمیډیټ کې موږ 5 شیان لرو چې یو لیست ده، بل ډکشنري ده، بل فایل هینډلینګ ده، بل ریډ سی اس وي فایلز دي. په دې کې 5 شیان لرو. فرض موږ راځو اول نه شروع کوو. اول کې موږ لرو د لیست نیم. فرض زه ورکړم ځکه لیست نیم کې نیمز ورکړم او نیمز کې فرض زه ورکړم د نمبر اف آیټمز 2 به ورکړم. نو آیټم 1 به ورکړم 1 او آیټم 2 به ورکړم 2. نو فرض اوس ما ته چې د دې کوډ ته غواړي که نه. زه ورکړم یس. اوپریټ اپینډ ریموو سلایس. دا ما ته یې چې دغه شیان کې ته اوس کوم غواړې. زه به فرض کړه زه اپینډ ورکړم، یعنې پکې اضافه یې کړه، په دې لیست کې اضافه کړه. نو ویلیو ټو اپینډ فرض کړه زه 3 ورکړم، یعنې هغه د 1 2 سره دغه 3 هم ور اپینډ کړه. نو اوس ما ته چې کوډ غواړي که نه. زه ورته وایم چې هو. نو دا یې کوډ څه دغه اولنی و او دغه دویم چې موږ کوم ایډیټ کړه اپینډ هم ورکړه. که نه نور شیان هم و، اپینډ هم و، ریموو هم و، سلایس هم و، پرنټ سورټ ریورس. دا ټول شیان په دې لیست کې وو. موږ اپینډ انتخاب کړه. راځو ډکشنري ته. ډکشنري ته وایي چې موږ نمبر اف کیز ویلی شو. فرض کړه زه 2 ورکړم. ما ته اول راکړي زه ا ورکړم، دویم ته بي ورکړم او کی فرض کړه زه بي انتخاب کړم او ویلی به هم سی انتخاب کړم. ما ته چې دغه ډکشنري ده، د ا قیمت د بي ده، د بي قیمت د سی ده. اوس ما ته دې کوډ غواړي که نه. زه ورته وایم چې دې کوډ ما ته راکړه. دغه اوس ما ته پوښتنه کوي چې دلته کې اضافه کوې، اپډیټ کوې، ډیلیټ کوې، یا څه کوې. زه فرض کړه ورته وایم چې ما ته اډ کړه یو بل شی. ما ته دغه کې په ان کې 2 اډ کړه. نو اوس ما ته چې کوډ غواړي که نه. زه ورته وایم چې کوډ یې راکړه. دغه دی ټول کوډ څه. دغه اولنی کوډ و چې موږ ورکړه، دا هم دویم کوډ څه. نو درېیم راځو فایل هینډلینګ ته. فایل هینډلینګ ته موږ ته راځي چې فایل نوم راکړه. فرض زه ورته وایم چې example.txt.
نو ماته شي پکې کې ډیټ کې راټ کې زه وته هم سره راټی نو کنفرم سټرکچر کنفرم کوي زه وته سم نو کنټینټ رائټ فرض کې تاسو په دې فایل کې څه شي لیکي زه وته هم زاهد هلو نو دای کوډ شو with open example دغه نو ماته چې دغه کوډ ته غواړي چې رن کړي کنه زه وته هم yes نو دغه کوډ شه و دا اوس دلته چیرته راغلی ده example نه پیغام دلته اوس ته example دغه د هلو زاهد ته اوس راغی نو موږ راځو څلورم ته چې ریډ سی اس وي فایلز دا هم دا په رقم در پکې لیکل کېږي ډیلیټ کېږي او دغه رایټ سی اس وي فایلز دا هم همدا رقم ده نو موږ به راسو دریم بخش ته چې د اډوانس ده په دې کې موږ یو شی لرو چې هغه هم کسټم جی یو آی ده نو دې کې موږ کولی شو چې خپله خوښه یو جی یو آی جوړ کړو د مثال په ډول اوس موږ ته ایسې په دې کې ته اوس څو ویجټس غواړې زه به ته وایم چې ماته یو ویجټ جوړ کړه په دې ویجټ کې ته څه شی غواړې زه به ته وایم چې ماته لیبل جوړ کړه دغه نور شیان هم جوړولی شي ټکس بوکس ریډیو ټکس د هر څه جوړولی شي زه به لیبل ورکړم نو ماته چې د دې لیبل د ویریبل نوم راکړه زه به ته وایم چې د ویریبل نوم یې ده لیبل 1 نو ټکسټ پلیس هولډر چې د لیبل 1 کې ته څه شي لیکې زه به ته وایم چې دغه ویلکم زه به ویلکم ورته ورکړم نو دا کوډ شو امپورټ ټیکنټر از ټیکې دغه نه تر زه پر دا ټول کوډ څه نو موږ اوس راځو چې آیا دا کوډ ته غواړي چې رن کړي که نه زه به ته وایم چې خو رن کړه اوس موږ ته راځي دغه موږ یو لیبل جوړ کړو د ویلکم په نامه دغه راغی نو اوس راځو بل ته چې ایکسپلین او رن پایتن فایلز دا هغه کارخانګیانې دي چې ما ټولې کوم کارخانګیانې چې دي هغه موږ دلته لرو اوس ما ته چې په دغه کې ته کوم غواړې چې رن کړې فرق ځکه دې کې ما په هر یو خوښې کومه کارخانګي مې چې لیکلې ده نو هغه ماته رن کولی شي مثال په ډول سی جی پی ای نو دې کې هغه شیان دي چې موږ ته سمسټر نمرې هغه فیصدي هغه کوي نو دا زما کارخانګي وایه خدای دې وکړي چې خوښه شوې وي او نمره پوره واخلمه نو مننه له توجه څخه مو په مخه